ايه الزفون نور مش عمبين استيار نزي سكو ماما سجو دانور سجو ايه بجلي نو نو يلك بارت ووت ماما دا زر زر مخبلة كمبابي نين مات تدي بار كرتي وزا عاد كرتي وي تولا تولا ولي कमरेन अस्पताल वाले वाले होते हैं ना सेब सारा से बिजली ना वाह अमुंगा से लगा फलों चूना पर बार किया ना सीजी हाँ बार मैं के खुद खुद ही वाले से हाँ कब जाओ गोरे समाधर मुझ ना गोरे खबर ये गोरे स्टेटमेंट्स वो उस पदे साथ जोड़ के पदे कर्माए के जब कन्नू मर भी इन्ना मरम ओ जमा मिस्टर रोले जरूर बाकी हम हमारा सिंगा बाकी सर खोल ले बिजली क्यों नहीं था तो सिंगा लुए अफसरे निम्न गेंदा शो बिजली नहीं था हाँ राशा कल कुला खाना जो दलास जो दो पकीरो राश पैसे वाले पैसे वाले हाँ मुंग बाजार दलास पकी वो ना ना तब बनो ये दा कल कुला खान में दा तब पके हुए तर कमे में कल कुला खान पके भाई सही होगा दासे साजे कर दफ्तर लगा जनरेटर मंजूर कम और कोर ले बेरोड़ होता तो बिग बिग भैया जनरेटर हो यो ऐसी मन लगी अगर तो होता दे दी सर चलो कच्ची बिजली नजी सर चल कोर पकाए सुबह का तो बिजली का अफसर नहीं लगी अगर सर वह खबर कम फिक्र मत करो बेगम सर जिस जनरेटर ने बिग बिग बने के बिग जलेगा कुछ कुछ खा राशन एक मात्र पके वाला चल इस जरूर निश्चा तैयार तवा चितावे तैयार तवा तैयार याला के दास की दस की दूसरा दर्द चकरो याला जो फलगा स्टडी कोमा इंतजाम पसर दे तास वर्ष हर वक्त ही स्टडी स्टडी जय जीजू ओफ याला मेरा खाना दास दल कोई प्रेदम हो कब्याए दा से गलत हरकत को कने हम खुदे रास्ते मगरे हम बाजी कड़ी में प्याड़ो में पोछ कना बिल्कुल पोछ जे रे का पोछ जे का पोछ नो तद कली मशर के तेल पोया वकना तने सद पारे आते मशर मशर के की रे का इजाजत दीजिए फिर दा पम खले खा सलाम अलैकुम बड़ा पम खले खा दा पम खले खा सुबह तक सद जाना नुकसान वर कोई असल की सर खलक दे बिजली ढेर फजूल खर्ची कई बिल्कुल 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 सर د بشات خوړو خیال نه ساتي سر کلک بشات خلکو کولې نو تاسو ټول ټکوي بچت ډېر زیات ضروری دی خو ابتدا موږ لا د خپل ځان ټکم د نشرو کول پکې دی ویل ویل سر زما په کور کې پنځیش بلفس بلی کیږي نن نه پس پز صرف سلیریش بلفس بلو شاباش شاباش او سر زبدا دو بلګونو قرباني ورکوم نن نه پس پز ما په بنگل کې د ګیټ او د ګراج بل بالکل نه بلی او سر زبا دا ایر کنڈیشنر دا ٹی وی او وی سی آر نے علاوہ صرف دو بلبونا بلو اوزا زبا پورا دا لس بلبونا قربانی ورکوں دو بل سپڈن نبالی اور یو یو بلب زما بابوگان بلکل نبالی دیر اللہ سر بہترین سر ویری ویل سر اس پر منگ داسی ہوگو چھے دے بچت تلکن میں شروع ہوگو خلق ہوتا چھے بچت کوئی بجلے دیرا مزایا کوئی اور مسئلہ تا سو پوچھوئے کرا مطلب دارے چھے بجلی دیرا زیادہ خرج کو لدی پکا خان نو خو زیادہ بجلی نہ خرج کو خدا نور خلق ہوں پوئے پکار دیگا نا اے عرار شاہ گوڑے تلا سا دکڑی زو منگ بنو نو خلق سمو دا پڑھ گا جی موارو بڑھ گا کہ داس یو کس بھلتا ہوری کرا نام بیا کو دیرا گرانی شو آگا نسو بیشا ٹھیک ہے جی خان آج سڑے دا پولیس صاحب کتاب سے موار دے خانا زکا خماغ فرمائی لی دی کنا سا نبلیگی یار بجلی نبلیگی ور توکڑ مزاری کو منتو نہ بلے گی یار بجلی نہ بلے گی یار بجلی نہ بلے گی ۔
बिल्डिंग साहिब दलासन बलीगी लोड शेडिंग साहिब दलासन बलीगी वाय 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 न बलीगी दसल दपासम पुल वलाड़ी दीना न बलीगी वाय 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 न बलीगी वाय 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 न बलीगी रागलिन विच ब्याद्रूमी न बलीगी रागलिन विच ब्याद्रूमी न बलीगी वाय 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 न बलीगी बिजले हुयु न दलैला राग सिदीना न बलीगी वाय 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 न बलीगी वाय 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 न बलीगी ब्याद मजी रागली न बलीगी पतंग ब्याद मजी रागली न बलीगी वाय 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 न बलीगी पहरियो कुर के खलग शमे बलवीना न बलीगी वाय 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 न बलीगी वाय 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 न बलीगी बरवरिया खोजी कमालू नौ खान माता मालूम दे दोनों कमजोर है ना दे खान से टोके नहीं बस कर खराब मौसम खराब खान
مثلاً سبب ونی خرسی کو و سبب نشان کراس مرواری او کرا نو ونی نو نو تا خوشی آباده بکو آباده با بیاشی مثلاً مرا داو دیزین تماشا بیا پداس نرازی مثلاً ها السلام علیکم خان وعلیکم سلام کنو مشیر که خوشی کنی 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 سنگا شد منیر تمسوات جو بکو کنا آواو خان آغای چه سبا مازگر بخام خواه دردن ولی خان منیر لینه چه کردی؟ غلی شما سر مالا ضروری خبر آتا پا دینه بایگی سر یا خدا ٹک دنو کس اوام بس کیا نو کنی؟ سلام علیکم سلام لالا ٹماٹر ہم پخت میں دوری چساک کا خیری منڈائی تلات شے اور اگڑے ذرا خیلی پاس ارچا گولے دی او پخیر ناس پرو پخیر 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 سی صاف سی کتاب سنگر دے لکر تیرے دی نیتا بی بی دی مولا دا خاندان بلکل مچول لوا تا خوزو یرو لی مالک دیو لگیا دے خاندی کیا لکا علی کا ډیر زبردست دغه لاندې روغ لاندې راوستی خان ته دې پرېږده نصرو ما ته خبرو ورزیر وینې نسبه ستا خان ډیر حساب کتاب خرچ کوي ټوکې مو کوم را بیرا خانو خرچونه بیره کنا دا جازی تماچې دا نور خرچونه جازی تماچې دا نور خرچونه مړه مونږ له تنخواه نشي را کولی نو جازی تماچې او خرچونه به څوک دي ویې لکه ستاسو ډېرې قیمتي ولې ما درلې چې تاسو ډېر ارزانې خرڅې کړې دا ما خرڅ کی هغه خپل خرڅ کی نو اوس وی خو هغه بوساړی بم خرڅوم او غلنه ده وی غلب بم خرڅوم څه خبر چې مړ مو ته تو ته فاجت خور نو او نه ته دښمنه سي حساب کتاب مړ دښمنه چا تر نشته خوشو شابه نه کی هغه بل نه کچ بلوک او سر خړلې هغه ته ما چې وروه وچه دوکته نو ا ما ته راکشته وي بس ټیک ده خو دې خبر شپاله ضرور شپاله ضرور به باندې تی واغستا چې دا خانان داسې حساب کتاب کوي کنه دا نور خلک هم ته غلط حساب کتاب اخلي نو خامخان اوس موږ وته نشو رکه موږ وته موږ چې لکه دا غلط کار مکو ما ته څه کوي بس موږ غلي کیو ولا کشم کولې پیرې جی زکر ته یو غلط حساب کتاب وکړه غلط حساب کتاب اوه په یو چې نه کی مولا شابه نه شابه وای پیرې چې ولا دکان بند نه دي بند راځه رې ته مړه تاندو میرا خان ټوکره واغستې لاس پر چې ولا دکان بند دي واوا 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 افرید شاباش مړو دې شګلونو ته هم لګو ګورې دې مخونو ته هم لګو ګورې مړه او شرمې گئی کور کېم دوړو درک نه لګي دوړو درک او تماچه تماچه کمی ساتي وې مده بس تاسو خوښ شم نه تاسو کدا تماچه چې تاسو دا ګرځوي نو خپل رور تر پور پیو لیکنه مولام ځواني مرګان کا ولې دا وصلې کړدوي ولې په دې ډا دې خیر میرا خیر جی چلو بس ما دا مسئلہ نے کاٹ دیو تو کی پسرا دے مجھے میرے بھانیوں کا سرو کیا پرے ہاں بس کلی کی بس ادگار ناس دی ہاں کو جو سوک تانے تر اجنو تمر پسرا دا وہ ہم دتی پدے میں ختم گیر کڑے میرا خانہ کنا خدے راستی کی میں پرے کھے پوچھ کنا دی خود دی کنا چے تم لے کنا میں پرے کھے پوچھ کنا مسئلہ جو تھی پسرا کرے بس کہ اج مسڑی دی گورا دسڑی دی اور اب ہم دتی بدل بدل خری درا کبھی کرنا تماچے دے لگا بدل کے لائسنس تھا وہ تک تھا کہنا میرا خان صاحب تماچا بار کر دے لائسنس کور دے نہ
دی سره دیم کې کوم دي زمال علي چنار کا نارنج ولي ولي انا مثلا یو شورا نه کور دی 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 لاټ کې مال کور دی چې وروډي بزنه هغه نور بند کو دی بنا خان خان سره بزور یو دغه خبرې کوم دی بند کو دی په دې بنچ کې نه و یا لکه چنارا جی سر ته له ورشه دی کول چرته پروت نه ته زمانو کړ دی مثلا ناستور ورغه ته دی ویلې سر بولا کراوه ناستور ور ورچا کنه پرور دې کمر پرور دې هغه په ورچا پاتمو ولې صاحب خدای دې نکي مړه بند کړه پیرخ دې مړه نه خدای دې نکي صاحب نه خدای دې کی یو شل زل دې خدای کی وای پاتګ تم سپور تا وکړه زو کاو زو حاضرین صاحب السلام علیکم سپورډن صاحب ډیر عمر دې خدای دې نکي یاره بادام نه خدای دې نکي چې په کونه نه خبر نه وي ډیر خدای دې نکي وکړم زو زو پاسه خان بالکل خراب دے بالکل مری
مسلسل طاهرة بچے استالاس کے ٹوبک نہ قلم فن کے ٹھیک تھا دس چیزوں بس سوال کہاں ہسے جانا کا کوکلا کھانا جو سر جی سر دا تا ہاندر والی جا سر کس پیر کا مقالیا تاس بار نا کا خام خام جام پگمالو پھر سے وہ مسئلہ بس خوف تا سدل تپٹے اول تم پکورو بان چاپی والی کی تا زخ کار دی سب نو سوق مسلن تا زو چ سکو اغم اوکڑ اوس بزو کو مسلن سنگ رو ہلا لا کوما چ زمانہ تو نہ مشی من تا زو بزو تو نہ دا پٹ ما خو پاو زار گدے سا ٹھیک دا مسلن چ سن نستا سو خو خی بس تا زو تا کی کینے او زلے گو نور اللہ خان نہ ورزم فیس بے سا کرک شو مسلن شل پی جی ز روپے نہ چنتا پڑے ہوتے خان کٹو کے نکلے نو یہ خبرو کو خان سر مسلن مارا گورا خان کدو وسلی پتہ گورا دا پیسے تا مال کنا پر کھا کی دی نہیں میرے سے گورا میرے سے گورا اثر دل ماتو مزا سورے سرا نہ ماتی پی زورا لے گورا مخوتے او کا سمرا دیوار پر کھتو نو دم استے نو مخوتے کی ہا اللہ چ دیر جات نسخہ نہیں شو اور کھانا نقصان کی دی بنو اے خبرو دا بار دا ونی نہیں دا شلو ضروری پلا سره خرسی اوغا بوساری نه بوساری دل ضروری تو پیر زدا خرسی او غلا غلا ټول چې دنه پتو نیم زره ورک او فول شي غلا مړه خرز شو خازارم پاتې بس نو کر زره مخامه خا پاتې کې دي نو که خطر ته وې مګنه سره اگلی بگلی
مطلب نن سبا کلی پکلی تو پک تماچی دی ہر مکلی پکلی پسلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی تو پک تماچی دی ہر مکلی پکلی پسلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی ڈائی جا مائن وی خو اصلا اخلی ضرورت تو ڈائی جا مائن وی خو اصلا اخلی ضرورت سانو نا عالمو نا کرل تبا کلی پکلی تو پکی تماچی دی ہرا وا کلی پکلی تو پکی تماچی دی ہرا وا کلی پکلی وصلی دی مطلب نند باگلی بکلی چاپے رٹا ساٹا سویٹا سکی گی ہارا ارازا چاپے رٹا ساٹا سویٹا سکی گی ہارا ارازا ناسا پتی نا جوڑش جڑا کلی پکلی پکی تماچی دی ہرا واکلی پکلی پکی تماچی دی ہرا واکلی پکلی وصلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی بچی بی تعلیم جاہلان شید دنیا بچی بی تعلیم جاہلان شد دنیا وصلی چی ور پغاڑ کی بابا کلی پکلی تو پکی تماشی دی ہرا خوا کلی پکلی تو پکی تماشی دی ہرا خوا کلی پکلی وصلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی اسید پلنگو کی سانشتا پلنگو کی میں زکا سانشتا جی چید خوراکونا کم دینو بس بس آگو دی وخکی را لشنک گورا ناس پرورا بشو چی سات آوازو کم نداش بنوی چی والی خان بے بسو کم دی خان سپرمای خان بیشوی کنا اسی ٹوکی مکو پدی تنخا کزا دمرا کسی نشو مکولی او تنخا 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 تیرا میس پیدر دریر رو پیدر کردو آگا بیتا او خوری نہ خوڑے دے خمینی با غیمی چکم دے پینزیس جرم میں سمکا واغشتے دولت میں پنگلی واغشتے دے شپگتا میں چکم دے موٹر واغشتے وادو ہم پکے لاکو میں غلی شاہ کسی مکا واغ آوالا والا دسلو روپو لوٹ خوب بینا مکا ویخی مکا خوب اور اگر تاسلو گدرے گی زلگا شاڑو لاواتا چو مکا دیتا کتا دیتا کتا دیتا کتا یا لکا تو گلے نشی ادری دی دیتا شاڑو نہیں چھے والا راسل لوٹ والا والا انیسا خلق وی وی میرا خان چکم دین وی دا غدے وی شوم دے میں سم سخی ارسانا خان ہے خارتا چی جی لارشم گنا دا روپے منپلی با تاسو تم روڑا مخجی منپلی پا تو پاولا دا سی جلبو کے چی لار بشی ارچاگل اٹھیوال نا دا آگا نمارا وڑی دا پینزو روپو ٹھماتر دا دونی مو روپو تھماکو درینی می روپے بخپلے تنخواہ کے لانتا ہو میرے ہو باقی پیسے مما لے واپس روڑ درینی می روپے میں بس زوما خلق اسی کمیزہ کمیزہ تکا چال مزا پتے تنخواہ کے مزم دکھا تکا چال کولے شما مرنے سب کولے میرا خان نہ تنخواہ والی تکا چال اے
السلام علیکم خان. وعلیکم السلام. بس دی تا غاسی ٹوکی مکو ولی ٹماٹر بسی دی نوم لے گا لیسا تا تا خوانے پینزور پو ٹماٹر یاد کھڑو نو تا تا پینزور پو ٹماٹر دے کنا اگا ارچاگول ویلی وی دا لازیات تے دینا باکی بل کشرونا او اگا خو کومد نمولو او بیویل چی خان بخا پشی تا زمان نوم نوگشتا ستا نمی و تواغی چو زکا خوی رانا غیر سلو روپو لوٹم ایسار کو ویلی چی نوری پیاسی پا آغا بانی پاتی دی خواه غم مکا وزا بار دخ وقشم ورشا ورشا گولا تی وال مالا راولی جزا دا سرمای نا سپلی جوڑا موکن ورشا راولا مالا هم دی گوری یو جوڑا سپلی جوڑی اسی می خبر کولی کنه ورقسی ورزم خود زمان اگر تنخواه چی کم دنو تنخواه دری میں روپیہ میں یو در رسولی دی جوڑی میں بل اواتارے بل شپا روپیہ میں در رسولی دی خواہ اور نور گور کفن شو نور اسی کے دل تراتا مریم سا ہم دین خواہ کا مرک سر زر دین ورشا شاہ باٹی والا ورشا ورشا زرزا جی گور کسی ورزم اسی در آولم تنخواہ بٹی کرا کی تنخواہ تنخواہ ہر چاہ گولتی وان تا گورا پا میرا خان با نگران سیزونا خرسی ٹیپر خوزہ کدی چه دار چاگول پا دکان کی پراتی دی که دار ٹیپر دخواب پا دکان کی پراتی دی کنا نو بیا ٹیپر خانان دی ٹیپر خانان فکر در آگئے بس رہ کہہ رہا ستاٹے تا چیر سراشی نو سرزر شی اٹے ندا اندر شیر دے نی خرسوم دبان نظام پتا اڑو خرسوم نا آخر سی صاحب سی کتاب ولی رت تڑون دے دا اٹے دا اوش کول کو بیا دے دے تاٹے ہوئے اٹے ندا نو سدی دکان دے دکان آخر سی صاحب سی کتاب اوہو یارا دکان سے ہوس ٹیپر راکا نا وقت کی گی یارا خوب تاسو خلق و نصری صاحب نے کتاب لباس یادو دانی بس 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 ہمالا ہم لا پیسی والا تو دکان ویڈی اخلم آتی پرچا گولے دے یا لکھے دا سخیہ رسالہ خانو گرہ آخر سی صاحب سے کتاب اٹھے دی بندہ ہو او ماں پسی دادا شاہ پسا یا لکھے ناس پرورا تا تمہا شد رنے دی ویلے چی دا اٹھے نا دے دکان دی دکان زمڑا خودے دی بیختا دی اٹھے میں بس ہوتا دی دکانم خان بختے شاہ پسا خان خیر خودے کنا تا تخکاری زمان حساب کتاب بیبا کھئی سی صاحب سے کتاب بیبا کھئی خان ہر چاگول میں دا دیرا واسطو اسلام علیکم خان وعلیکم السلام خان دراتے خان دے والی ہوئی چھے کاتا در الاخلاصی پہ ایمان خان چھے وہ میرے دلڑ میں دیر خوش آلو شو خان سی خون کی کنا سی صاحب سی کتاب نا زما دا مطلب ندی زتانا دا تفوس کوم چھے دا تا دا پینزور و بوٹا ماتر اور کڑی دی او تا زما ته پوس نه بغیر زما پیسې څنګه نه جاری کړی دي خان سم څه سم خان زه خو سمیم خو نور خو نه سم نه دي ګورا زما نوم میرا خان دی میرا خان سم څه ګورې سرمن بدن او باسه مو ځان لبه ته تمبل جوړ کوم خان سپلې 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 ته فورن زما پیسې را واپس کا او لا شته نه سیټ ټماټر ورکا زه پاز زه چې دو سیټ ټماټر خان سیټ ټماټر خو زما دکان کې نشته سی صاحب سے کتاب یالکا سمشا وڑی رابانی زان غر غر اکے خان دا کلیوزا و دا نرخ موزا سی صاحب سی کتاب مطلب دا ہے جتا ماما دا زان دا کلی نو باسے خان زدن رلا خان کوٹا کیو سم فکر در آگے مثلا مثلا دا چی سی صاحب سی کتاب ناس پرورا ولی خان ورسا ورسته را واخل زما غا دونالیز از ټوکی مګو ساده خورا ساده خورا خان بیا ورشه ورشه چرته ورشه زم لا سره زم چرته ورشه نو دار چا ګول لټیوال نن ز په پولیس باندې زوړل دوم یک څه زما څه څه دې چې صاحب څه کتاب یک څه ته چل دې لګه څه چل دې سیب داغه دکاندار دی امیر خان چیرته السلام علیکم خان خخ خخ یا لگا خانان ولی خفکے زاندے جوڑ جوندے نہ دیکھو خان خان ماں کڑی سی دی سی صاحب سی کتاب نہ تا خو اس نہ دی کڑی
ما بس گڑی دیوارا جو بند لگ رہا جو لگ رہا جو لگ رہا جو والی دا دا سرزر خرس کڑی دی بیلے سن سدا والے سرزر خدای کو خان سو خو غریب سڑیں ما خو سرزر لی دلیم ندی سی صاحب سی کتاب اور اے وی ما سرزر لی دلی نی تا ٹماٹر دا سرزر اپندر خرس کڑی تا والے سوکم خان نرخم دا غدے واقعا درخی اب دا غدے دا پی جنی آو خان دا چکا دا چکا دا ہوئی اور ایک ادبا تو ہے جی دیدہ سو ہوئی دا پی جنی آو خان دا کلم دے دا غلطہ ہو غلط شوئی کنا دا دینم دے لا ال اے ڈبلیو لا او د دینم دے آرڈر او آر ڈی ای آر آرڈر یعنی لا اینڈ آرڈر نو اول واخلا آرڈر غریب سلیم خان تفتے خاطر کو بیت کم خان لے جا حوالات کے بن کا جی سر اس نمبر دے اس نمبر دے صاحب صاحب ادھرے کا صاحب سب نا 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 اس نمبر دے دا لا لا منی او آرڈر ہم لا ان آرڈر دوڑا منی جی سر شاباش شاباش نارنج سچو نارنج اگر پا دوران گشت صاحب خانو بیا بدا دے کنا جی زمال علی چینار دے اور نارنج والی والی دیر خلی جی نا زمال علی چینار دے نارنج والی والی خانه خانه سوچل دې لکه هغه هر چا ګلو هغه پولیس پری خودو اوس خلکو ته لګیا دي او ما ته پولیس ولا سوي لې شي زه د نور الله خان سره ما غیر د دې نور الله خان دلا زه خو زه پوزې پوزې درالم ورشه درا واخله زما غو نریس هغه سره کالتوس ته دې شرا والا مجي او ناس پروارا ناس پروارا ما له غوسره غلیدا خیر دی خان زه به په ځان چکوله کوم غلی شه خان یو بل چل نه کوو څه چل هغه زما د مامي د ماما زوی دی که نه په ښار کې نو زه خو یم که نه چې بس هغه سره به خبره وکړو په دفتر کې چې یو افسر سره نوکر دی ته به زه ویم که نه بادامې نوم دی زه به هغه ته ویم هغه به خپل افسر ته وایي خبره خو دی لکه بده نه ده بله خبره دا ده که نه چې ابا ٹیلیفون کے لیے افسر تک کنا نو بس تاڑے دار بم بستر گولی او دا سچ سین دے ارچا گل بم چے نو دال خوراک شی ہا ارے گڑے رو خیال سے ہا بنا او جو ہلا سر گٹ او ہم لے یو زمون نہ دوست کنو تم دا حال خبر نہ شنو السلام علیکم سر السلام علیکم ایسم نشتا خدا راستی کسی میجی تلو گلی سا ما تا سا پتا ہے جی پیمان آسو خیر لاز جی بلد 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 تو خجی دابل جی دوالا لاسو خیر دوالا جی پیمان پا ملاوی دیر سخت دار دی والا او دیر سخت یا پلات پا بلد مخدر کم آسو دوالا لاسو خیر خجی دوالا لاسو جی آوالا آوالا خجی آوالا جی فاكرة السلام عليكم خان السلام عليكم خان خير ناس طرورا سنگل دي خير دي خير دي انت خير دي مرواني دا غمي خان دي خان بيجنو بيجنو ما انت ترماويلو دي خان سر سب سر خبرو کر یہ میرا خان ناغل خان بالکل او سر سر خان دم دوڑ ہوتا ہے خان بالکل مسے سو خبر خان دا کی دی تمام خاصا پاسا پا خبر ہوتا ہے سیب سیب خان راغل دی خان میرا خان میرا خان جی خاص خاص کر زه به مخیده و تیرسو خبری سال پارو کن بده جی زه خان زه ورده سلام علیکم تم مزا سلام علیکم و علیکم کنه بله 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 کنه کنه دمان کنه یه دو کنه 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 سوکم
ما جی دا تپوس کو چې تاسو دا کوم ځای جی اوټ ته وی ونه نا اسه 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 حکم وای بس اصل کی جی زرا غلو ما زمنګ دې کلی کی جی یو دکاندار دې ډیر زیات ګران پوسه جی دا ته نوې خبر خو نه دا ډیر دکانداران ګران پوسه جی ټیک جی خو هغه لګ ډیر زیات ګران پوسه دې دکاندار لا دلته خار کټو نه کړو پکل کې بچو کی هو ټیک دا هو چل پکار جی سر ہاں ہو جی بتا جان تر تروڑی دی کنا نہیں تے تر تر گڑے سن اسم نشتا ہاں تے کون کو کھا جی جی ہاں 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 دادا سا ہلو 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 السلام علیکم اس میں علاقہ سوئی ہاں ہاں نشتا ہاں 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 نشتا نہ نو دے بابا جب جا ٹیلی فون کر ہاں السلام علیکم السلام علیکم ہاں السلام علیکم ہاں اوشو اوشو السلام علیکم نو جب جاوا علیکم نو یالکا با داما یالکا جی سر دا د تشپانو زه نه دی خان ما دې خدای وې سیبو امين یو چې چرته لا شي نو کینی یا سو کړو جی وشه روډه ورو په خیر لږی په خیر زما مطلب دی حکم دکاندار ته دا ډېر ستاله او چې دکاندار سیم خو جی دا اٹھنه دی جی دا خو زما دکان دی فکر مراغ نخنامین کترین سو جی نخنامو خیا زی انسپیکٹر ایم انسپیکٹر نخناما جی زما مطلب دی دیسی حساب سے کتاب فکر مراغ نشتا دا گند گور دا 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 جوڑی دا جی دا جی راسیم دا جی زما شاگرد دا سی دی چالانوں نے چادو خارا دان خوری جی تو خدا خاطر گئی جی غریب سلیم زما مطلب دے سی صاحب سے کتاب فکر مراغے پینے سو روپے بابا سا پینے سو روپے آو خجی درمیال لڑکا درمیال لڑکا دے خوراک یار کرا شی راشی کر دے وینسی وخیے وخیے بوجا بوجا تانے دا خل دے ورشی سی صاحب سے کتاب درا شاہ شاہ تے سنگ نو سر بازو تا خوے سی دار چاگل نو پینش پک 100 روپے واخڑی خان سر رابانی چور لے دو غلیشا ڈاکٹر ڈرپلا ورزم ڈاکٹر ڈرپلا ارے کوئی اوکار نہیں خان راجا ہاں ڈاکٹر صاحب داخبہ میں زخمی رہا سپلائی والی رہا ہاں وہ داخبہ خوی زخم دے ٹاکو جی ڈاکٹر صاحب شابہ راجا خجی دا ڈرپ آو ڈرپ کے جو دا پاسا پاسا بھائی ہاں ترازا داتا سے تکلیف نہیں ڈاکٹر سے ماتا سے تکلیف ہو نشتا داتا تکلیف نشتا دا خودیر خطرناک مرض دے چھے تو پخپل تکلیف نہ پوئے گے ٹاکو جی ڈاکٹر ٹاکو جی ڈاکٹر راشا دیم بوزا شابا ڈرپ ڈاکٹر سے خبر ہو رہا تا زیوی خبر ترا گرے ماتا چاوی تا سر پلاٹ تے سب ناجوڑا نیما ٹاکو جی ڈاکٹر سے تزا اخا جی
داس کے ڈاکٹر صاحب اڑو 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 دے کون لو پرے دوئی دا فلیٹ قیمت تے وایا فلیٹ پر دی موشی ہڑو میں دڑے لا جو کا ٹاکو جی ڈاکٹر راجا ہاں جی شاہ بڈر اللہ راجا راجا ایرو رے جھوڑ ماں ہاں ڈرپ سلپ فلیٹ او فلیٹ فلیٹ قیمت فلیٹ خبر ابا بیو کو کنڑو میڑ ما فکر ہے ساتھ ترا شمن چے چل ڈاکٹر صاحب غاخ میں خوگی ہاں کھلوا دا کر لگا نور نور روپئے یا لکا مالا بن کا دا پر دے سڑیا بس مالا وطن خارا کے مات رہی اوٹا کم نیچا تا تر خدا خیال نیچے دے کنے چی دے تر دوانیشتا ہو بنیشتا خدا یا زمال تو بھائی مالا زپنزی موتا پسی ہوری اگو گنا نہیں سب گنا بس مالا وطن خارا کے مات رہی اوپی اصم نیچے پجیب کی بس لکا دل تا خوشا لے نوزا لبن لے روزگارو گرزا مات رہی اوٹا تر اڈو نوکری نوکو ما زمان خود اشتا دے سوال کن دو اللہ نا سوال کن دو اللہ نا چی اللہ می پروزگار کام مورن غوانم سا آیا پا کسٹم کمی کا چشان سوکی دار کا نورن غوانم سا سوال کن دو اللہ نا چی اللہ می پروزگار کا نورن غوانم سا دایا پا کسٹم کے میک چشان سوکی دار کا نور نوڑم سا ندر نخانی ن امیری او نشاہی وارم بس پا ایئرپورٹ کی دا سورا زوبا چائی وارم ندر نخانی ن امیری او نشاہی وارم بس پا ایئرپورٹ کی دا سورا زوبا چائی وارم داک نوی خدایا داک نوی خدایا بیا میں خیر دے ٹھیک دار کا نور میں غوانم سا سوال کن دا اللہ نا چی اللہ میں فروزگار کا نور میں غوانم سا یاد کمیشن او د ڈالو رالا افسر راکا تش پا کاغذنو کی فرضی رالا ٹینڈر راکا یاد کمیشن او د ڈالو رالا افسر راکا تش پا کاغذنو کی فرضی رالا ٹینڈر راکا داک نوی خیر دے داک نوی خیر دے دے تانے میں تانے دار کان نور نہ غوانم سا سوال کن دے اللہ نہ چے اللہ میں پروزگار کا نور نہ غوانم سا اللہ کیا ساتھا سبا وزی خار تا خان چے سودا گانے روڑے خاجی اچھا کنے دے پخیرنو پخیرنو لے کسی دراؤ لے اور بشی دیو کو خانو غنم جی غنم آخا سنگی چھے دیر ہو جائے پس سی صاحب سی کتاب جانا چلو کرے ہاں زر ہوتا لے زر لگ چو گل خواہ دی خان تا بچا لی لیشا والا نسو چلو شو بولا دا دانی چھے دی کنے بی بیانے مالا پٹی را گئی دا خان نا آخا نسو دی دانو گل دیر سخ پکی گئی خان رشتیا بولی بی بیانے پارا نسو کی خود دیر راستی خان ندی یو دوانیز چلے نو کور کنے ورکے یو دوانیز مالا سو رسو چلو مزاو چلو کی کیا ہے تعلیم السلام مستو صحیح صاحب اسے کتاب بس تصیر دی جان تخب وی کیا ہونا کنا چھت روان جان تصیر دی تصیر دی تصیر دی من دی تا شل بکو چی پتری سے روپے لگو ہاں ستا پہ کم راست پیس دلی شیدی مڑا
او د میرا خان د کور مال دی او پتا حلال دی مړه صحیح صاحب وسیع کتاب ها بالکل نه وایي خبره که پنځوس ریکه اخلې خو درکوم نجې نقطې راڅکې در باندې خرڅې کړه زه به ټیک کېږي ماته معلوم نه سر ته به څه څه سودا وکړه داسې چلې کړه د دولسو نمبر له راکې مرچکې او د پنځو پورې له تورې چای راکه او د اتانو چې دینو کورکمان دکه نو دوه نیمې روپۍ شوې نورې به ماله بس نقد چک دې راکې ډبې راوړه واړه مړه ته بس یاد لري صحیح حساب او صحیح کتاب Да спорора! Уля, спорор я! Оля, хан! Да дангар мест где чури? Да хора, ура, зато брут, ера, хана! Ара, ура, зато чата брут, их куда еды, бей, хора, база, вана, хора, бей, хма, мата, кра! Ма, ура, как лера, ха, уди, я руна, ма, мал, как лера, ха! Ну, че, ты, ма, че, бизля, уля, ка, бизля, уля, ка, уля, ка, уля, ка, уля, ка, уля, دا سوال جواب مې ته کوم چې سار به وختي پاسي او سارونه په وخت کې یارولې ودرېده او کړه هو مېرې ده هو مېرې ده ما قسمت کوم دغه کړاګانې رولل دي ما ته پته ده یم تک دغه خان من در باندې داسې چوس کوم داسې چای چې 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 څه چې څه چې د چین ماشین خاپېرې به در باندې ونس کی ما غلې شو د چین ماشین خاپېرې په چا باندې چې څه کوي څه څه خبر به ما باندې خوښ کړی وي دا څه کوي ولې ولې نه چې پته داسې نو په دې تنخواه کې خو به څومره دغه شان چای پخېږي نو غلې شه تنخواه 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 بل ټکې دې روزه نه دې مړه خیر خیر خان بجلی نه لګو دا بجلی پکې نه خبر آلا بیگا چې کڅه له ډګر او خوړو پرې وتی نو زه کوم بڑا کار دغه شر هونه لګوم بجلی بس آو خان یو خبره کوم ہے دا مزیدار بات پکی وي او دا پړکو پړک وي اره دې خپل تا وره دا دې خبره دا وره زه ګرمي یا دوم کنه نو چې بیا را دل ته پوجا کې خلک پراتی او خوري او اسکی یې رجه د مل منو او مسافر نه زما سمر مرچ نو تراته دا خبره کې خدای زما دې په توبو توبو یا الله توبه دیار لسکاله زما بی تنخا دل ته وجو ام خدای راستي کنه چې نه مدل د چته مل بولی دو نه مچته مسافر وي دو سیا نه لري لاله غلې شاله نو مې ماغلو اوس بار راځي چې غلې جان خو پر ور دي کار دی اوس را ولي کړ سو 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 مې چې خدای پاک دې دوران ولي يم دې بالکل دې خدای نه را ولي دا شار سړی شار مزړه دې بجلی ته کیږي خو سم سره دا غلې نه لګوم نه لګوم بجلی نه لګوم اوس به پردي سړی د میټر کتو د پاره د میرا خان کور ته راځي ټوکې مکو خانه دې رستې میټر والا پس خلک اړاندې شوړاندې وې م ښکاری نه په دوربین کې او ته دا خبره کړې یا لکه سم خبره دې ډو درنه مړه ګاډي واډي وې خانو په دې تل خیو خلک هم دغه شان خبرې کوي نو اره چا خبره چی غلامي خان دا ته می جوړیږي وای زه تر خاغه په مخ ز پیړی را کوینه غلامي خان دا ته می جوړیږي کنه ای زه تن خاغه په مخ ز پیړی را کوي غلشه یو خبره تا کومه خو بیا به سبب خبکیږي نه ښه نرالله خان بجلی ولګوله او نرالله خان بجلی ولګوله کنه پوره یوه هفته وشوه چې بجلی لګولې نرالله خان بجلی ولګوله نو بیا میرا خان به ضرور بجلی لګوي ولې میرا خان څه زه نرالله خان نه کم دی څه یا لکه
راشد اچھے اور کا وعلیکم السلام شیبہ تورس کی کشنے دا میرا خان دے میرا خان دغم جبی کلی خب یاخو بخیر دوزلی بخیر تو دلتا سوکیدار ہے کسی نا خان سوکیدار خونے ما دے بیجے میٹر دا پارا میں افسو کالا مخ کی درخواست اور گڑاو اس پوری بور پسی تلم را تلم تلم را تلم میں راشا بندہ ام دلتا اور تا دے راشا تیرا سا ہوئی آچھے ٹوکے کئی ہیں ٹوکے کئی جی نا خان ٹوکے نا کو مرشتے آوے ہیں صبح مو دلے اس پا یرا خان اجامت میں لانو را گلے چی درخواست میں اکڑے دے اس دا حال لے چی تیوی نہیں اللہ پاک دے دین زرگل پدر در ہم بتوئی کی چی کار میں نشی بس خیر دے جی ہم دا گئیو سڑے دے جی چی بس کار میں نشی اوہ السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم بخیر آج بچے بخیر ہو سی بابا تو دل تو سے تبرو دے دو خود میٹر پہ انتظار ہے میں بچے ہیں ایسے ٹوکی کے کنا چوہر کے کئی دارا تو ہے چی سمر مو دلو شوا دا مو دے خود آتا پتہ نہ لگی اسے کل دل تلانا دا گیت چا پیر تو پچی و پچی اسا بعد آبادی شوا تو ورطا صفاتے کی ہوڑی دیکھے انزد گل دا ما پا خبر نی پیگی آو دیتا انزد گل ولی اگا اسا انگریزی مگریزی ہوئی سا نا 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 دا کاغذی نا آگا کلپ کلپ ٹوپ کلپ کلپ ٹوپ کلپ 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 نا دینا سا ہوئی ہے نا دا غیر دیکھن دا نی پی کلپ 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 دا پسانا خبر ہے جی خطان سبینا کلپ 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 انتظار کی وفات شو اس ماں بھی دلتے راش خخ کا ناستی منجی وریم کوم دا میٹر انتظار ہم کوم خیر سنا سا وٹا کوزی نو چې خلک میټر قربان باندې دلته پیسې اچي نو دننه دفتر کې په ژوندو زیارتونو باندې والې پیسې نه غلی شه اسې د ورځې څومره پیسې کېږي ښې ډېرې پیسې کېږي چانګ چې میټرو درخواستونه ورکړي دي هغه روپۍ تا نه خامخا غورځي وایي ګوره که د میټر قربان بابا د مخه زموږ ګرانه مسانه شوه خو پته وته نشته چې دا غریب خو خپله د میټر پرمن تللی دی شکرانہ جاتا میم لے گیا وقت میرا خان چاله رشوت دور نور کی یا خبر خور زما خبر ور خان کرے نقل کر دیا جانے کا بات آ بات آ رہا ہے ولی صاحب چتا بھی سر تم نوم سے یا چتا رکھو دے راستے کا رکھو مجی مگر کیا فضل فضل مگر کیا نہ لگے کمپنی من رکھ لگے کو ہاں جی بولے تو بچی یہ تو خبر خبر ہے
دنه می پټه ګوډه روړی دلر ها د خدمت او څه ته هم ده دې ازه ورشه ده سیب زمونږ کلی خان راغلی میرا خان نه دی سیب زه راغلم زه راغلم څه راغلم څه سوال جواب دې څه کوي ته څه راغلی یو کس سیب روړی ګوډه روړی دا سره تاسو خوږی خبرې کوو ټول کار ته دا زه کوم نه راځي السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیدا مہربانی چلے کے پاس آما یس بس چا کرو سر یس سر ہاں یار جی چا اس تکلیف کا ہے سو ضرورت چا چا کو بخا بخا کے کرنا ہاں ہوا زرا غلی ما منگا یو میٹر لے درخواست اور کڑی تو بجلی او بلا گدے ہوشوا جی نو ماری جی کہ چتم سفارش کو ٹیلی فون ملے ولې ولې اوس فدي ساتو ته شو اوس فدي ساتو ته شو هر څه کومر دا څوک دی دا چې زما سړی دی چې ما ته خو څوک نه ښکار شو میرا خان ساکن غم جبا بس میٹر لگول دنو میٹر عزت ہونے کے میرا پانی میرا پانی خدا عزت کا ڈیرا مہربانی جی ڈیرا مہربانی اب ماتا اس اجازت جی اجازت میں سے خدمت کی تابع داری مہربانی مہربانی بالکل بالکل خام خام وکیل خام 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 آدم ورشا اگوڑا نوڑا نمونه نه نمونه نه ټول ګړه ما دې خوده یې سبم دا ټول ګړه دا ټول ګړه ودا دا او جی ټول ګړه دا نو مخ دې ما ته ولې دا یو نو چې تاسو تاسو ټول کوم زه تاسو تاسو ټول کوم هلو امر خان دا اوس مې دا ټلیفون ورکوس دا څه دی میرا خان ساکن غم جبا دا کار وته بالکل ونه کی یو ونه کی وته دا کار بالکل وته ونه کی ها ما ته وته دا کیږي خاصم دا ها ورته ګر السلام علیکم دا اوس ګورم دې کا دا ټول څه کارو هم ساوی چې بجلی لګوا بجلی لګوا بجلی لګوا اوس وو په کوم څه کار سره کړی ها تو کہ مگو خان نو مطلب کہ پیسے لگا کنے چکارو باسو بس لو پیسے نہ ورکیو میرا خان چانہ رشوت نہ ورکیا یہ خبر ہے کہ رشوت نہ ورکیا بیا خدا کار بغیر پیسے دان دے لگے جے میرا خان نہ سڑے تنخواہ کھلی بس کمرے او کچھ خدا بجلی بل لگے زخپل تنخواہ کے لگے پیسے رکھا خدا را وسے دنو مثلا ستا تنخواہ و ترغیب لئی ترسو چھ دا بجلی لگی جے نہیں مول زما تنخواہ دا بجلی موٹر دے سر فرنی خان بس ہن ہے لتا نو خبر خو ورا کرے نو وسط یواز کو سمن دیو ما خان خبر ورا کرے لگا سری خان چھ دے شتر کو تر ہور کے کنے بل کرو کا لس دورا جوڑا دو اس پر سپلائی رانے جوڑے کا دے تے بجلی را لو کو بدری جمال خاپے را والے بدری جمال خاپے نن سبا چھ دم را سن کار دے چھ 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 تو ما او بجلی جمال بجلی جمال بس سوے مجھے سوک بیرا ولی نو گلے جا خبر اگنے تیرا نہ زہر کو اوہو ڈاکو جی ڈاکٹر صاحب حالا دتا ڈرپ ہاں جی حالا دتا شاب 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 ڈاکٹر بغا کمزور ہے کمزور ہے ڈاکو جی ڈاکٹر صاحب راشد دتا ڈرپ حالا رازے رازے شاب شاب ڈرپ ڈاکٹر صاحب بیبار زنا زما پلار دے دا غدا رو پسی را غلیم مورد تو ہوں کمزور ہے
او که خدای مکه رشتیا شو او پلار دی چرته دی خواه خواه شو نو چه طاقت که خویه ورته کنه دی پوخه جوا خدای دی نکی راکسه پلار خمی ٹک ٹاک دی سنگه ٹک ٹاک دی علاج زکم ز او چه زی علاج کم نو سنگه ٹک شو ٹاکو جی ڈاکٹر او باسا ڈرپ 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 خیر خیر خدے بجلی شارٹ در کرے دے بجلی شارٹ کو سڑی دے بھی نہ اونچائی ناس برور خانہ تا کہ ہو رہا تے بھی نشتا ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب گورا ٹوکی مگو بجلی شارٹ نہ دینا کرے میٹر پسی منڈی واما خیر علی بھی نہ چکا میٹر پسی ٹاکو جی ڈاکٹر صاحب راشا ناس پرور خان تے ڈرپ ہاں جی اللہ راضی اور بڑا خبر کر سکو جی دس چل لے کنے کدا تے لوک دے بجلی دفتر دے زان دے دکان واسا خوبے راستے ہر چا تے ڈرپ دوبر پیسے بو گٹی چ بیا مزے کی ہم لو پگی ڈرپ کو کو نہ نشا سوچ بکو دے گے استفار خبر دے سر کو ڈاکو جی فریدے پکوڑے لگے راجا میں خدے خبر جی پتے خل کو بانے سے چل شوے دے وارداتو نا نیشتا وارداتو نا سب اخرو خدے بھی دیمان تا خیر کی پکوڑے اور ڈوڑے سیب پکوڑے اور ڈوڑے مم پاتی جی دا ممرانا پاتی جی پتے تنخواہ گانو کہ خدے راستے کی دا پورا کو بگا دات پوئے کا میرا سیب چھو پتے خل کو سب بنا پری ہوتے نا ناپری زمان خان دلکا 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 بچارا بوٹ کے خودے بھی دیمان تخیر کے شاہ بزر کا ماں والات کے بن کا تا والات کے بن کا ولی ہے بس ماں والات کے بن کا بانے بن میں جوڑے شی میرا خان تا بینجی بانے میں جوڑے شی دا منڈ تو دا میٹر دا دون نبچ دے نو بچ شما یا لکا وی اب دا یوڑا خورا تا وی چی دا کو تک دی وقت دا ونی سمو دی وقت نے دا سے زبردست یو شنگو باسم چی وقت نلان دی پا دی فرش بانے گزار کم خلق دا والات نا تختی دے وی چی ماں پا کے بن کا بن کا ٹوکی نو ٹوکم نو پوئی گئی بالکل جی لگے بس میں لگا بجلی لگے دا بجلی بوم تو لگے ورت پرات سمر خوار دیارا ورت پرات سمر خوار دیارا ورت پرات سمر خوار دیارا دفتر تر تر کی سو صاحبان دیارا دفتر تر تر کی سو صاحبان دیارا چیپ چیپ کھلاڑا ماندیارا چیپ چیپ کھلاڑا ماندیارا دفتر
باند یارا ورسار نشتہا غدم ملگرو چتگا کارکری ور لسم ملگرو بدری جوڑا بیگم صاحب ملگری ملگری سواد تو سواد کالام اوش نہ مری سر سور جی بدگی سر ڈرائیور ٹبر نہ جڑ چوٹی درخواست کرے سدارو مارو تو منڈا مجبوری رکھ بیگم سے بیگم سے خبر دفتر السلام علیکم وس خو خیر الوی افسر شوی تو خدای احسان دی خدمت کرے ان وسی می دی جمال تا بلی دلی نه ما نه دلی ما نه دلی وسی چا بشو چن هیڅ تل پنه دی شوی دو دسه می پاس کو ما وی نو کری ولا ګورا نو کری نو کری نو کری چرتا دا ما سره سره خالی نشتا تا درخواست می روڑی لی دا لگو گو رئی یہ پا درخواستو ورخواستو نکی کی دا خالی ورن لگا بولا کی بیکن پا درخواستو نکی کی دی خا خا بلا مخ کبتا میم زرما حد سزما غیتا کرے دی دلتا نوکری چرتا ملائی گی دی وزا یو شد ورکو ما تویشی دا واغا افسر سے لورکی خاندر دیر خالی کتاب السلام علیکم لالا بخیر مشتاق بخیر بخیر سمجھ رکھے بس لالا یو کار دے سکھا لالا یو نوکری دا میم زرما ہر سزما ڈپارٹمنٹ کے سر سر سنو جو آج میم زرما ہر سزما لالا دا یو نوکری پر نا مشتاق نوکری شتا یہ شکتی دے اوہو لالا عزت دے سر اخری دولت پکار دے دولت لالا سے چلو کا کنا سن مشتاق نوکری اشتا کنا اشتا بس پاڑا سم گریٹ کے لالا دا بلو نو کری داغی اچھتا دا اچھتا ندا یو لسم گریڈ دے پاس ہی صاحب کتاب دے شپاڑا سم پریدے ہو یو لسم ترازے لالا دلتا تشا تنخوا دا تشا او آلتا آلتا بس تا پوزے مگا خا خا پوشم پوشم صاحب کتاب دے ہو یار زخ ہاں ٹھیک تا زب دا میرا خان سر خبر ہوگا مسافر بابا کلام دے کلام
نو اس کو نگورا گیا میں اس روڑا خودی رضی پسر میں درد نمیلے کہ رام کو منا رام تو تو چلی جا رام کو مرام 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 السلام علیکم خان میرا خان وعلیکم السلام بخیر علی بخیر اچھا گلے دے جو تکڑا خوش ہے کی نا مہربانی سمجھ جو خیر خودی کر خان یو کار دے کار مسئلے سے کار دے تے جو ٹوکے کے خان او کار چی دا شین گولین او بغوالی کنا نوڑو تا گینی نا نا زمون خان خود خدای فضل دا دیر صاحب دیر کتاب ہا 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 وایا بس انا خبر ہے سگر خان یو نوکری دا اگر او خیلی میں سگا موکا نوکری دا تا سب بگوی مثلا نوکری دے نوکری چل دا خان تل تا یو دفتر دے سی میم زرمار سا زمان سا دا سی نومی دے خان ستا سو دلتا فضل دیر لاسر سی با چند خبر دار چیزا حالتا کیس اوکنے پہ جانم کنا وہ خان پہ خودیا بشیو پتا بشی سکے اوخی میں دے پتا خزی دروری صاحب کتاب کو تاتا پتا دا روست سما خبر اوکا کنا مشرانو ویلی دی کد بی بی خپلی نو کور ترازا او کد خان خپلی نو بار کینا غلی جا خان زبتا ما شم تمیزی خالی وی خالی ما خود تاتا ہوئی کنن شیلتا زمان سے درک نلگی خان سی صاحب اس کتاب